ما دا کمنټس پورې ته ما کړو ټیک ده ها او ټریک چینج دی کنه ټریک چینج هم ډېر امپورټنٹ دی ها صحیح ده ګوره څنګه کار کوي ټریک چینج یا خلک دا یوز کوي د څه دپاره نو فار ایگزامپل تاسو یو بک لیکلی دی بک که نه ټیک ده هغه د هر څه کېدی شي موږ سره صحیح ده هغې تاسو لیکل کړي دي 100 پیجز 1000 پیجز سر له یو کس راځي او په دې کې څه کوي دا ټکي ته نه ډیلیټ کوي یا راځي د دې ټکي په ځای باندې بل څه لیکي کلیر د دې د پورې چینجز پکې کوي نو خو 1000 پیجز دي نو تاسو ته به څه پته لګي چې دې کې چا چینجز کړی دی که نه دی کړی او سر له ته پرنټ کوم ټول سپلنګز وغیره به سي غلط کوي کلیر د دې د پورې نو د هغې دپاره موږ څه استعمالو دا ټریک چینج استعمال کوو موږ صحیح ده ګوره څنګه کار کوي دلته به راشه دلته کې به تاسو وایې دا ټریک چینج نه دی دا به آن کړئ ځان ته چې زه کله دا آن کړم ځان ته که نه نو د دې دې آپشن ته بیا راشئ دا شته ټریک چینج آپشن لکه اوس دا آن شو دا چیک بیا به د دې آپشن ته راشئ آپشن کې ګوره ورته زه ورته وایم که فار ایگزامپل څوک پکې څه کوي چینجز وغیره کوي که نه نو د هغې د لاندې څه راوله هغه انډرلاین کوه او که یو کس ترې څه ډیلیټ کوي فرض کا نو هغه څه کوه هغه یې بولډ کوه که فرض که څوک پکې څه انزرشن چینجز وغیره کوي که نه نو هغې له څنګه کلر ورکوه هغې له داسې کلر ورکوه او که فرض که څوک ترې څه ډیلیټ کوي که نه نو هغې له څنګه کلر ورکوه هغې له داسې کلر ورکوله کلیر ده دې پورې که څوک لاینونو کې چینجز وغیره کوي که نه صحیح شو که نه نو آوټ سایډ ته فرض که څوک ته بارډر راولي ټیک شو که نه نو هغې بارډر له څنګه کلر ورکړه هغې بارډر له داسې کلر ورکړه او که څوک یې فرض که کمنټس ورکوي که نه نو هغې کمنټس له داسې کلر ورکړه کلیر ده دې ده پورې اوس راشي دې ځای کې ته اوکې که اوس ورته ګوره راځي یو کس په دې کې چینجز کوي چینجز کله راغه شانتې دی ها یو کس راځي داسې کار کوي که نه چې څوک ته نه یاره څه ډیلیټ کوي دا مې ته ډیلیټ کړله هغې هغه کلر داسې دی یو کس راځي څوک پې کمنټس ورکوي کلیک کا د کمنټس هغه کلر داسې دی که فار ایگزامپل یو کس راځي بارډر ته ورکوي بارډر والا ورکوي بارډر یې کوم ځای کې دي بارډر هغه کلر داسې دی دا لږ رازوم که ځان ته پته وګوره کلیر ده دې ده پورې نو دا ټریک چینج د څه دپاره موږ استعمالوو د هغې دپاره استعمالوو که نه چې زموږ په دې بک کې څوک چینجز کوي چې موږ ته پته لګي چې آیا کم ځای کې چا څه چینجز کړي دي کلیر ده دې ده پورې نو چې سر له ته راشي که نه نو دې کې ته څه کولی شي هر څه تا ته ښکاري چې لکه دلته کې دا چینجز کړي دي په اسانه به تا ته ښکاري ټریک چینج د دغې دپاره استعمالېږي اوس هم وپېژنده ټریک چینج خو دې کې بیا یو بله خبره هم دا ده که نه ټیک ته دا تا خو پکې چینجز کړي دي خو تا له هغه غونډ بک وشرمو که نه نو ته به څه کوې اوس به ته یو ټکي پسې ګرځې او داسې به ریموو کړې څه ولې دا که 1000 پیجز نو به دا خو به تا له مرض کړي پوهېږې په خبره باندې نو تاسو به څه چلو کوئ دلته به راشه دې ځای کې به څه واخلئ ایکسپټ او ریجکټ کوم ځای کې دی دا دی زه ورته وایم چې دا کم چینجز پکې کړي دي که نه دا څه که دا ریجکټ کوئ ریجکټ لیکلی ریجکټ اینډ سو موو ټو سو نیکسټ دا به ریجکټ هم کړي او دویم ته به څه ووایي ټوپ به ورته ووایي دویم ته به لاړ شي ټیک ده په دې باندې کلیک کا اوس ورته وګورئ نو دا دویم ته راغی هغې ریجکټ هم کو او دویم ته هم راغی زه ورته وایم چې دا چینجز پکې چا کړي دي دا ټیک کړي دي یاره ما نه پکې غلطي شو دا ایکسپټ څه کا دا ایکسپټ کا کلیر ده نو دلته کې ایکسپټ اینډ موو ټو څه دا به ایکسپټ هم کړي او نیکسټ هم راغی ورته وګوره کلیر ده دې ده پورې بیا دلته راشه دا هم ریجکټ کا زه ورته وایم چې بس یاره دا ټول ریجکټ حال که بس نور نه دي ټیک ورته وګوره هغه ټول څه کړل ریجکټ کړل او دا یې څه کړل دی پرېښودل کلیر ده دې پورې کمنټس ما په دې ورکړی نه دی کمنټس مې په دې ورکړی دی که نه نو کمنټس به هماغه پرېښوده چې ان کیس ډیلیټ کې نو دلته راشه ډیلیټ اوکې ډیلیټ شوه کمنټ صحیح ده نو دې څیزونو لپاره څه کېږي هغه دا ټریک چینج استعمالیږي صحیح شو که دا چیک فار ایگزامپل زه آف کړم که نه نو کنټرول شفټ او ای دی شارټ کټ دی کنټرول شفټ ای دی شارټ کټ دی صحیح ده اوس راغلی دی یو کس کمنټس ورکړي دي په دلته کې کلیر ده دا مې ریموو کړل ته داسې صحیح ده دلته کې راکلي چې فاینل شوینګ مارک اپ یا فاینل یا اوریجنل شوینګ مارک اپ یا څه اوریجنل صحیح ده نو دلته کې ګوره ته فاینل شوینګ مارک اپ مطلب دا دی که نه
چې کوم چینجز پکې مونږ کړي دي که نه بس مونږ ته شو کا نو هغه مونږ ته څه کړل شو یې کړل مونږ ته کلیر ده که زه فار ایگزامپل راځم دلته کې دا فاینل وهمه نو اټومیټ څه چل بوشي ما سره ګوره ها راځو مې که فاینل سره فاینل مطلب څه دی دلته د فاینل مطلب دا دی که نه چې دا کم چینجز پکې شوي دا یو دا بس فاینل که بس دا ټیک دي بس ښه ده چې کړي دي پکې صحیح ده او بل د دې څه مطلب دی اوریجنل شوینګ مارک اپ او کلیک که په دې باندې هغه کم اوریجنل چینجز چې پکې مونږ کړو هغه واپس راوله صحیح ده او اوریجنل مطلب څه دی چې اوریجنل کم لیکل ما کړو که نه ګوره زه نیکسټ نظم ایستم نظم او چې انیشل سټیجز کې ما کم بک لیکلو که نه هغه ما ته واپس راوله دلته راشه په دې باندې کلیک کوه ته وګورئ بس اټومیټک یې ته څه کړل ټیک یې کړل درته ټول ورته وګوره دا ستا هغه اوریجنل څو کلیر ده دې پورې نو ګوره ورته فاینل شوینګ مارک اپ هغه ته شو کړل بیا چې دی نو څه دی فاینل زه ته چې به دا فاینل کا هغه یې څه کړل فاینل یې کړل بیا ورته وایم چې څه کا واپس راته هغه کم چې دغه شي راته واپس راوله یا چې دی نو څه کا اوریجنل راته راوله صحیح ده دی نه شوې بل دا کم چینجز چې په ورټیکل راته شو که چې ورټیکل باندې ورته وګورئ څه څه چینجز پکې شوي دي دا ټکي سلیکټ دا لیکلي ورته وګوره ټول ډیټیل باندې شو کوي ورته وګوره دلته کې ټاسک دې ته ایریا د ټاسک پین وایي ها او دلته کې راشه دلته کې څه ولا ور دی او ته هاریزنټل راته شو که دې ایریا کې راته شو که ورته وګوره چې کم چینجز موږ کړي دي بیا ته تا کم کمانډ استعمال کړي دي څه څه دې په استعمال کړي دي د هغې هغه ټول ډیټیل بیا ته دلته راوستي یا لرې کا مه شو کوه راته بس نه به شو کوي درته کلیر ده دې ته پورې نو ټریک چینج هم وپېژنده ټریک چینج سره یو بل کمانډ راځي دا پروټیکټ ډاکومنټ راځي دا ډېر امپورټنټ دی ګوره ورته یو کس راځي دی کې چینجز کوي نو که وایي چې فرض کړه دا خو پکې ټریک چینج لګولی دی نو دلته به راشي یا ټریک چینج چک پاک کړي که نه دا خو څه ګرانه خبره نه ده او بیا دې پکې چینجز وکړي بس خبره ختمه نو ستا ټریک چینج خو څه پیدا ونه کړه د خبرې ته هم خیال دی صحیح ده که نه نو ته به څه چلو کې دلته به راشي ټریک چینج خو آن کړو باندې او بیا راشه دې کې په پاسورډ هم ولګوه دلته راشه دې کې څه والا ریسټریکټ والا دې کې چې دې څه ولګوه ایلو دا چې کو لګوه او دې کې څه وهله یو کوم ټریک چینج شته په دې باندې کلیک کا دې کې یس بټن وه دې کې څه کار وکړه چې پاسورډ والا ورکړه ډبل ای پاسورډ مې دلته م ورکړه دلته مې م ورکړه اوکې کا دا کلوز کا اوس ګوره یو کس راځي لکه دا ټریک چینج لګېدلی دی ها ټریک چینج آپ کوي یاره چک کار به نه کوي کامنټ څه دا څه دی صحیح ده بیا راځي دلته کې څه دا پاسورډ ته لرې کا اوکې کا اوس ټیک شو دا کمنټس باندې پاسورډ لګي بیا ټیکس لګي دا ګران دی بیا سره لګو انشاءالله ها دا ټریک چینج سره دا ریلیټډ ده کوم ته او دا نور بیا چې دنه په ټیکس باندې لګي ها دا ځان لګي بیا په ټیکس باندې بس یو ځوان اپ کیږي ته وګوره اے آن اف صحیح ده بس وایا دا مطلب دا چې دا دې پسې پلی کړی دلته دې سې پلی کړی دی دلته دې سې پلی کړی دي ټیک ده نو هاریزنټل او ورټیکل هاریزنټل او ورټیکل اف10 کما دا وایا ان پیج کې دا مان بل چم کوشن کړو تار نه کړو کوجا دا چې لري کا دا لري کا فارمیټینګ دی ورکړی دی څه دی ورکړی دی صحیح شو شو مارک اپ دی تاسو ته نو کمنټس ورکړي کلیک کا کمنټس پاتې راولي ټیک مارک دی کنه صحیح ده کلیر ده دا ویم تا ته ها اپټن کم دا